هندوستان ته د طالبان و اخطار وایي د پخوانی چارواکو سره اړیکې پرې کړئ. دا چې سهیل شاهین تازه نور څه ویلي پاتې جزئیات همدغه ویډیو کې را سره وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین د هندوستان د پرنټ آنلاین رسنۍ سره مرکه کې ویلي، هند باید د افغانستان له پخوانیو واکمنانو سره اړیکې پرې کړي او له طالب مشرانو سره اړیکې جوړې کړي. نوموړی وایي هند باید په کابل کې د طالبانو له حکومت سره د ملي او متقابلو ګټو پر بنسټ اړیکې جوړې کړي او د افغانستان د مخکني جمهور رئیس محمد اشرف غني د مخکني حکومت له ټولو چارواکو سره اړیکې پرې کړي. ښاغلی شاهین د هندوستان د پرنټ په نوم آنلاین رسنۍ سره مرکه کې د افغانستان او هند اړیکې مهمې بللې، خو د پخوانیو چارواکو سره یې د هند اړیکو پرېکون د دواړو خواوو په ګټه بللی. نوموړي ویلي هند نه باید د ټولو هغو پخوانیو چارواکو سره چې اوس په لویدیځو هیوادونو کې له خپلو کورنیو سره اوسیږي شخصي اړیکې ولري، خو هند باید د افغانستان له نورو خلکو سره روابط ولري. دوی همالته و اوس هم دي، دا به د دوی لپاره ښه نه وي. دوی همالته و اوس هم دي، دا به د دوی لپاره ښه وي. خو ښاغلي شاهین ازادي راډیو ته وویل د پرنټ آنلاین سره مرکه کې داسې ویلي دي چې هند دې د پخوانیو چارواکو سره د افغانستان د استازو په توګه اړیکې نه ساتي او نوی وضعیت او حقایق دې درک کړي. په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر له هنده دا هم غوښتي چې په افغانستان کې خپل سفارت پرانیزي او که غواړي هلته خپلې نیمګړې پروژې بشپړې کړي، دوی یې هرکلی کوي او د امنیت ډاډ ورکوي. له هنده د طالبانو دا غوښتنه داسې مهال مطرح کیږي چې د طالبانو د تماس کمیسون چې افغانستان ته د سیاستوالو د بیرته ستنولو لپاره جوړ شوی، خپله لایحه کې د سیاستوالو د سیاسي فعالیت په اړه کومه تګلاره نه لري. درنو کتونکو، تاسو د سهیل شاهین د دغو څرګندونو په اړه چې هندوستان ته یې کړي څه وایي؟ خپل نظریات مو د دغې موضوع مربوط را سره په کمنټ کې ولیکئ. چینل هم سبسکرایب کړئ.